السلام علیکم احمد افیشل یوټیوب چینل او فیسبوک باندې ته بخیر راغلی دوستانو په دې ویډیو کې د کووید 19 یا کورونا وایرس منفی سرټیفیکیټ په اړه درسره غږیږم چې دا ټیسټ په تاسو چرته کوي د دې قیمت څو ده او څومره وخت کې به تاسو د دې نتیجه ملاویږي او ورسره کوم خوي شرکتونه د دې سرټیفیکیټ غوښتنه کوي نو د غواړو معلوماتو باندې د ځان خبرونې لپاره د ویډیو ما سره تر پای پورې وګورئ کچیرې هم کوم څوک احمد افیشل یوټیوب چینل ته نه وي نو دا ضرور درسره سبسکرایب کړئ کچیرې فیسبوک باندې ته نه وي نو دا ضرور درسره لایک کړئ او بل د چي د ویډیو پر واړ ملګرو سره شریکه کړئ ترڅو دوی ته هم معلومات وشي لکه څنګه چې تاسو خبرې چې د 2000 کال د 8 میاشتې 10 تاریخ نه به هر هغه څوک چې د کابل څخه دوبۍ ته پرواز لري دوی سره به لازمي د کووید 19 یا کورونا وایرس منفي سرټیفیکیټ ورسره وي که کوم چا سره د سرټیفیکیټ نه وي نو شاید دوی ته اجازه ورنکړی شي چې امارات ته راشي اوس پوښتنه دا پیدا کیږي چې دا ټیسټ به چیرته کوي د دې لپاره یې درې لیبرټری اپروو کړي دي کوم چې جرمني میډیکل سنټر دی ورسره عادي میډیکل سنټر دی او سیټي میډیکل کمپلیکس دی دا هغه لیبرټری دي کوم چې په اوس وخت کې د کابل ایرپورټ ته او د اماراتو حکومت مسؤلینو ته د اعتبار وړ دي نو کوم څوک چې غواړي اماراتو ته لاړ شي دوی به په دې درې لیبرټریانو کې ټیسټ کوي د درې واړه په کابل کې موقعیت لري د کوم ټیلیفون شمیرې چې تاسو ته ښکاري دغه دا اوله شمیره د جرمني میډیکل سنټر دا دوهمه شمیره د عادي میډیکل سنټر دا او دریمه شمیره د سیټي میډیکل کمپلیکس دا تاسو کوئی شي چې په دې شمیرو باندې د دوی سره اړیکه ونیسئ ما د جرمني میډیکل سنټر کسانو سره خبرې وشوه دوی وی چې کوم څوک په سالورو ساتونو کې پی سي آر ټیسټ غواړي نو موږ کوئی شي چې په سالورو ساتونو کې د دې ټیسټ نتیجه ورکو خو قیمت یو سلو اویا ډالر دی او که کوم څوک په سیلر وشته ساتونو کې غواړي نو بیا د هغه قیمت 95 ډالر دی حکومت څوک چې جرمني میډیکل سنټر ته ورځي کچریم تاسو سره پاسپورت وی نو خدا کني در سره بیا هم څه خبره نشته دا ډی میډیکل سنټر کسانو راته وي چې موږ په سیلری چې ساتونو کې د دې ټیسټ نتیجه ورکو او قیمت 95 ډالر دی حکومت څوک چې غواړي چې دلته ټیسټ وکړي نو دوی سره ټیکټ لازمی دی چې ورسره وي او ورسره سیټي میډیکل کمپلیکس ولا راته وي چې موږ هم د دې ټیسټ نتیجه په سیلری چې ساتونو کې ورکو کم چې قیمت 95 ډالر دی حکومت څوک چې دلته ټیسټ کول غواړي د دې سره په پاسپورت لازمی وي زتا تاسو دلته مختصر به پوي کما کم چا ایمرجنسی یا زیات ضرورتي او واړي چې په سلور ساتونو کې د دې ټیسټ نتیجه عمومي نو هغه د جرمني میډیکل سنټر ته ورشي چې قیمت یو سلو اویا ډالر دی او که سلوري ساتونو کې واړي نو هغه په دروازو لري بچانو کې کیږي چې قیمت په دروازو کې 95 ډالر دی حکومت سږي چې جرمني میډیکل سنټر کې کوي که هغه سره پاسپورت وي نو خدای ولې چې کم سرټیفیکیټ جوړیږي هغه د پاسپورت مطابق جوړ شي نو پاسپورت خدای چې درسره وي خو کوم سږي عادي میډیکل سنټر کې کوي هغه سره لازمی ده چې ټیکټ ورسره وي ولې د دې میډیکل سنټر کسانو کو آینا چې کوم سفر غواړي چې دلته پی سي آر ټیسټ وکړي نو دوی سره باید لازمی ټیکټ ورسره وي او کوم څو کې سیټي میډیکل کمپلیکس کې غوي نو هلته بیا پاسپورت ضروری دی تاسو سره باید پاسپورت لازمی وي د درې واړو لري بچیانو د ټیسټ قیمت یو شانتي دی کم چې 95 ډالر دی خو په جرمني میډیکل سنټر کې د سلور ساتونو ولا هم کېږي کم چې قیمت یو سلو اویا ډالر دی دوستانو دا ټیسټ به اوس خرڅو کوي کم څو چې غواړي کابل نه امارات ته لاړ شي نو دوی سره به لازمی د دې ټیسټ منفي سرټیفیکیټ ورسره وي هغه نه پس به دوی ته اجازه ورکوي کېږي چې امارات ته لاړ شي دا واړه خوي شرکتونه غواړي که هغه اپلای دوبای د اریانا د امارات ایرلاینز دی او په نږدې ورځو کې خو ایر عرب هم پروازونه شروع کوي نو شاید په هغه کې هم دا ټیسټ لازمی وي د نورو نوې معلوماتو لپاره تاسو احمد افیشل یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه ته کې وای ان شاء الله چې زوی د دلالاري تاسو خبروم که چیرې احمد افیشل یوټیوب چینل ته نه وي نو دا زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او که پاڼه ته نه وي نو دا ضرور در سره لایک کړئ کومه پوښتنه لرئ نو ماته په کمنټ کې ضرور ولیکئ نور مو په الله سپارم د الله پامان